الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما. اے د ایمان خاوندانو په سردار دو جهان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې تاسو درود وایي. یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه. اے د ایمان خاوندانو چې کله د نبی له صلوات و سلام نوم مبارک واغستل شو نو تاسو په نبی له صلوات و سلام درود وایي. د نبی له صلوات و سلام درود تاسو د پاره د سعادت نه خدا د کامیابی او د نجات نه خدا چې تا کله په نبی له صلوات و سلام باندې درود ویلو. نو زما معزز ورونو نبی له صلوات و سلام چې نوم واغستل شو بیا په نبی له سلام باندې درود وایي. واجب دی یو ځل په نبی له صلوات و سلام باندې درود وایي. الله جل شانه صيغه د امر بیان ہے. یا ایها الذین آمنوا صلوا. اے د ایمان خاوندانو تاسو په نبی له صلوات و سلام باندې درود وایي. صلوا په نبی له صلوات و سلام باندې درود وایي. چې کله د نبی له صلوات و سلام مبارک نوم ذکر کیږي نو په نبی له صلوات و سلام باندې درود ویل واجب دي. چې د نبی له سلام نوم ذکر شو نو نبی له صلوات و سلام باندې درود ویل واجب دي. ورسره وای صلی الله علیه وسلم. نو یو ځل په نبی له صلوات و سلام باندې درود ویل دا واجب دي. لیکن یو مجلس سے یو درس او تدریس قائم دی ته تبلیغ والا تعلیم شروع دی درس قرآن دی درس حدیث دی بیان دی یو مقرر شروع دی واعظ او نصیحت شروع دی او باغی کې د سردار دو جهان د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم چې راځي نو بار بار ور سره درود ویل دا مستحب دی. یو ځل درود ویل واجب دی چې په نبی رسول الله صلوات و سلام درود وایا. امر صيغه صلوا علی. یو ځل په نبی رسول الله صلوات و سلام باندې درود ویل واجب دی. لیکن بار بار چې د نبی رسول الله صلوات و سلام نوم راځي نو بار بار په نبی رسول الله باندې درود ویل دا مستحب دی. او چې نبی رسول الله صلوات و سلام باندې درود ویل خلک یو لذت راشي یو خوږوالی راشي چې کله نبی رسول الله صلوات و سلام باندې انسان درود وایي. یو صحابي راغی دعای غوښتله مونځ یې وکړو نو فورا یې دعا وغوښتله او خپل حاجتونه الله جل شانه ته پیش کړل. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل دې سړی تلوار وکړو عاجلا دې سړی تلوار وکړو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته هغه سړی راغی هغه صحابي نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خدمت کې حاضر شو. نو نبی علیہ السلام یا دې صحابي ته فرمایي او یا یو بل انسان ته فرمایي چې ګورا دعا د خدای جل شانه نه غواړي دعا د الله جل شانه نه غواړي نو اول د الله جل شانه اوصاف بیان کا دا الله تعریف بیان کا دا الله حمد او ثنا کې ځان مشغول کا. د دعا په دوران کې یا رحمان یا رحیم وایا اللهم یا الله وایا یا قدیر یا علیم وایا. دا الله جل شانه خستا اوصاف بیان کا او چې کله دې د الله جل شانه اوصاف بیان کړل حمد او ثنا دې د الله جل شانه اویلا. نبی په سردار دو جهان په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم درود وایا چې دا د الله اوصاف بیان کړل او بیا دې په نبی له صلوات و سلام باندې درود ویلو. نبی دا الله جل شانه خپل حاجتونه غواړه الله جل شانه بستا حاجتونه قبلای سا دعاګانې به الله قبلای او بهترین نسخه ده د دعا د قبلې دلو یو بهترین نسخه ده چې کله دعا غواړي
دا الله جل شانه اوصاف بیان کا او بیا په نبی له صلوات و سلام باندې درود وایا او بیا خپل حاجتونه الله جل شانه نو غواړه او بیا خپل دعاګانې او حاجتونه د الله نو غواړه او بیا په نبی له صلوات و سلام باندې درود وایا نو ساده دعا چې کله اول کې دی د نبی له صلوات و سلام باندې درود راغی آباد کې د دعا نه په نبی له صلوات و سلام درود راغی نو ساده دعا د درود کې را بند شي ساده دعا د درود کې را بند شي او قبولیت تلاړ شي الله جل شانه یې قبول کړي بهترین نسخه ده د خپل دعا د قبلې دلو چې ته دعا په الله جل شانه باندې قبلې نو د الله تعریف وکا بیا په نبی له سلام باندې درود وایا او بیا حاجتونه د الله نو غواړه او بیا په نبی له سلام درود وایا الله جل شانه بس حاجتونه قبول کړي نبی له صلوات و سلام حدیث کې فرمای چې کوم یو انسان په ما باندې یو کرت درود ویلو کم یو انسان ما باندې یو کرت درود ویلو الله جل شانه پاغه باندې لس کرت د رحمت نظر وکي لس کرت هغه باندې الله جل شانه پر رحمت د نظر په نظر د رحمت سره الله جل شانه هغه ته وګوري تا یو ځل په نبی له سلام درود ویلو الله تعالی تا لس رحمتونه تا باندې رولي لس کرت الله جل شانه تا په نظر د رحمت وګوري نو هر وخت دا خپل زبان دا خپل جبه د نبی له صلوات و سلام په درود باندې لوند ساتل پکار دي چې هر یو وخت کې زما او صاحب د خپل باندې په سردار دو جهان په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود یو حدیث کې نبی له صلوات و سلام فرمایي چې ټول ورځو کې بهترین ورځ جمعه ده ټول ورځو کې بهترین ورځ هغه د جمعه ده بهترین ورځ هغه د جمعه ده او بیا نبی له صلوات و سلام فرمای فاکثروا علی فیه لپدی ورځ باندې په ما باندې زیات درود وایي ټول ورځو کې د هفته په ټول ورځو کې بهترین ورځ هغه د جمعه ده بهترین ورځ د عبادت دی جمعه په ورځ باندې یو ساعت ته هغه ساعت کې الله جل شانه د خلقو دعاګانې قبلې بعض علماء هغه ساعت نمازګر لیکل لري لیکن بهترین قول هغه ده چې کله امام خطبه تراشي د مانزه پوری مانزنه د فراغت پوری دغه وخت دی کې الله دعا قبلې نو بهترین ورځ جمعه ده بهترین ورځ نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې ما باندې ډیر درود وایي نور کله په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې زیات درود وایي لیکن د جمعې په ورځ باندې خصوصي په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې زیات درود وایي او داسې انسان ته نبی علیہ السلام بخیل ویلې دی چې د سردار دو جهان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم مبارک ذکر شو دی په نبی صلی الله علیه وسلم باندې درود نو او خیریه ورته کړی رغم انف رجل ذکرت عنده فلم يصلي هغه سړی د هلاک او برباد شي چې داغه د وړاندې زمان نوم واغسل شو او ما باندې درود نو ویل دا درسونه د دین اسلام کدرس قرآن دی کدرس فقه ده او کنور علوم د دین اسلام دی صرف او نحو او منطق او بلاغت وغیرہ دا ټول بهترین علوم دي خدای ټول درسونو کې درس قرآن درس حدیث او د ټول درسونو کې افضل ترین درس هغه درس حدیث دی افضل ترین درس بهترین درس هغه درس حدیث دی علماء لیکلی دي په دې وجه باندې چې یو انسان درس حدیث دی نو دلته بار بار د سردار دو جهان
دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم راځي. حدثنا فلان عن فلان عن فلان، او بیا اخر کې وی عن ابي هريره مثلا قال رسول الله صلی الله علیه وسلم. دا خبره نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایله. نو په دې ټولو درسونو کې د ټولو نه بهترین درس هغه درس حدیث دی چې درس حدیث کې انسان ته په نبی رسول الله باندې د درود توفیق ملاوي. بار بار د نبی رسول الله نوم راځي، نو بار بار انسان په نبی رسول الله باندې درود وي، معلم او شیخ هم په نبی رسول الله درود وي، او شاګردان هم په نبی رسول الله درود وي. نو په دې ټولو درسونو کې بهترین درس هغه درس حدیث دی چې په نبی رسول الله باندې بار بار د درود توفیق ملاوي. نو زما معزز ورونو، ایو صحابي را لې نبی رسول الله ته وي زه څومره تا باندې درود وایم، پسلورو کې یو عیسی در باندې درود وایم. نبی رسول الله وی سیدا په لګ دي زیات کړ. بیا صحابي وی په سلورو کې دوی سي تا باندې درود وایم. نبی رسول الله ورته سیدا خو لګ دي زیات کړ. بیا ورته صحابي وی په سلورو کې درې عیسی پتا باندې به درود وایم، نور به الله ذکر کوم. نبی رسول الله ورته سیدا خو زیات کړ. څومره چې په نبی رسول الله باندې درود زیاته دون تاسو یقین سره دا خبره اوره خلک یو خوګواله پیدا کی. حلاوت الایمان دیته چې ته د الله جل شانه ذکر کې د نبی له صلوات و سلام باندې درود وې. امام بخاری په دې باندې باب قائم کړی دی. نه خلی کې یو میټاس او یو خوګواله پیدا کیږي، خوګواله چې ته په نبی له صلوات و سلام درود وې. او زما معزز ورونو، د قیامت ورځ سخته ده، هر رسول با نفسی نفسی کوي، انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام با نفسی نفسی کوي. مونږ خو به زمونږ به سحالي چې انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام هغه نفسی نفسی کوي. په دغه ورځ باندې د نبی له صلوات و سلام باندې د شفاعت باندې فائدہ او چتون کې انسانو د قیامت پورز باندې په نبی له صلوات و سلام چې کوم انسان درود وي د قیامت پورز باندې د نبی له سلام د شفاعت نه زیاته فائدہ غسن کې دا انسان دی. وجبت له شفاعتي چې کوم انسان په نبی له سلام درود وي داغه د پاره د نبی له سلام شفاعت او شفاعت واجب دی. په دې وجه زما معززو په نبی له صلوات و سلام باندې ډیر درود هر وخت صلی الله علیه وسلم او دا یو درود دی جزا الله عنا محمدا ما هو اهله. یو ځل دی ویلو جزا الله عنا محمدا ما هو اهله. یو ځل دی ویلو الله جل شانه د سحر نه تر ماقام پورې تا د پاره 70,000 ملائک مقرر کړي او تا د پاره د الله نه بخنه غواړي. ماقام ما زیګر ته دا درود ویلو 70,000 ملائک تا د پاره مقرر شي او تر سحر پورې تا د پاره د الله نه بخنه غواړي. زمون خاصه اوقات خراب شول، فضلو عباسیاتو کې زمونږ خبره او زمونږ دا بهترین جب الله تباشولا غیبتونو کې چغل خورې کې دروغو کې عباس ویناګانو کې شروع ده. دا تصورم زمونږ ناراضي چې آیا زه د خلینو دا کوم خبره او باسم دا صحیح ده او که صحیح نه ده. زما معزز ورونو، په خلبان هر وخت شپوي کورزوي ولاري کناسي کملاسي وضو کی کبھی وضوئی انفرادی ماحول کے اجتماعی ماحولی ہر وقت پا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانی درود چیتا پا نبی علیہ السلام درود ہوئے اللہ جل شانہو تنیسے کی ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. اللہ سر محبت کے نو دو سرداری دو جہان دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابعداریو کا پا نبی علیہ السلام درود آیا. اللہ جل شانہ بتا سر محمد کی اللہ جل شانہ دی مقتا په نبی علیہ السلام باندې د زیات درود ویلو توفیق را نصیب